په دې وخت کې د ژوند قانون بیخي تغیر خوړلی ده. مخکې به خلکو نوټونه نیول ورقه کې، بیا ورو ډیولپ شو کمپیوټر ته، اوس هم کمپیوټر کې ده، مګر په خپله هېڅ شی نه کوي، زیاتر په اے آی باندې. مثلا پروډکټیویټي هم خلک داسې اول ورقه راواخلي وایي کې لیکل وکړي، اوس هم خلک شته دي په ورقو کې کتابچو کې کوي. کریټیویټي همداسې څنګه ارګنایز وساتي خپل کارونه، دا ټول خلک کوي، مګر بهتره طریقه یې څه ده چې څه رقم ته کولی شي اے آی له طریقې دا وکړي چې څونه هم ته وخت ضایع کوي په نورو طریقو باندې، ولې نه په اے آی ټولز باندې دا شیان وکړي چې هغه نور هم کم وخت کې زیات رزلټ تاته راوړي. نو په دې ویډیو کې همدغسې یو څو اے آی ټولز ما په نظر کې نیولي دي چې هغه خلک روزمره کارونو کې استفاده کولی شي او د هغه روزمره کارونه څه رقم ته چې مخکې روان ده د هغې نه څو چنده بهتره زر او اسانه طریقې سره مخکې لاړ شي. نو په همدې ریسرچ باندې اول اے آی ټول ته راسو ډیپل.com په نوم. ډیپل.com داسې اپلیکیشن ده چې تقریبا 1 بلین خلک یې استفاده کوي. 13 نه زیات ژبو کې دا شتون لري، کولی شي خلک استفاده کوي په دې ژبو کې. 100,000 کمپنیانې دي چې د اپلیکیشن نه استفاده کوي. دا چې کې ترانسلیشن ټول ده. اوس تاسو چې کوئ ګوګل ته ځئ، ګوګل ترانسلیټ ته چې څه هم ترانسلیشن نه ګوګل کې تاسو هغه اپلای کوئ، مګر ګوګل هغه څه افیکټیو ترانسلیشن تاته نه کوي، ښکاري چې یو ماشین باندې دا شوی ده. مګر له دې طریقه د ډیپل له طریقې ته کولی شي خپل ترانسلیشن چې هر لنګویج نه کوم لنګویج ته کوي ډېر په اسانۍ، یعنی اسانۍ خو دواړه یو رقم ته دي، مګر داسې ښکاري چې یو انسان لیکلی اوسي، هغه ماشین نه وي لیکلی. دغه یې فایده ده. بل دا د هر رقم لنګویج ډیټیکشن لري. ته چې په هره ژبه ولیکئ، دا نه ده چې طور د ژبه انتخاب کړل ته هغه نه بغیر ونه پېژني، خپله یې ډیټیکټ کوي، لکه څنګه ګوګل ټرانسلیټ چې ډیټیکټ کوي دا هم ډیټیکټ کوي. پوره ډاکومنټس ته پکې ټرانسلیټ کولی شي. ډاکومنټ چې کوم ډیټا ته لري هلته ورته ورکوي، هغه کوم بولټس چې دي، هیډلاینز چې دي، هر څه چې دي هغه ټول په نظر کې نیولو سره تا ته ټرانسلیټ کوي. نو دا چې کله اپلیکیشن دی جوړ کو، ورو ورو چې مخکې لاړو دوی دا اپډیټ کو، ډیپل رایټ هم راوباستو. ته اوس شی کوې خپل چې کوم رایټنګ ده، ایسې لیکې، هر شی چې لیکې، پیراګراف لیکې، ایمیل لیکې، بس هلته ولیکه، یو خواته یې ته لیکې، بل خواته د هغې تا ته شی کوي چې کوم مشکلات دي، ګرامري کوم سپیلنګ مشکلات دي، هر څه چې دي هغه ټول تا ته دوباره دې خواته په دې بل سایټ کې درکوي چې دغه چې کوم تا لیکلي دي بهتره او ګرامیټیکل مشکلاتو حل کول سره داسې ښکاري، یا سپیلنګ مشکلات حل کول سره به تا ته داسې ښکاره شي. نو ضرورت نه لري چې ته سپیلنګ چک کې، ته خپل پنکچویشن چک کې، دا ټول کارونه خپله درته کوي. دا هم ډېر پلس پوینټ ده. څوک هم چې افسز کې کار کوي، ایمیل زیات لیکي، څوک چې ایسیس لیکي، څوک چې پیراګرافس ضرورت لري، ټول کولی شي. دې ځینې سټوډنټس ته نیولی، شاګردان ته نیولی، تر آفس دفترونو کې چې څوک کار کوي ټول کولی شي دې نه استفاده وکړي. د دغه اپلیکیشن سره سره چې موږ کله وویلې، یو بل اپلیکیشن ده ګرامرلی، ډېر خلک ورسره بلدیت لري، مګر ډېر خلک استفاده کوي نه. دومره مهمه شی ده اتا سپیلنګ، اتا ګرامټیکل مسټیکس، اتا پنکچویشن، علامه‌ګذاریانې چې دي، پیراګراف د صفحه ساتل. نو ډېر داسې د لیکلو مطابق یو ښه پوینټ یې شی ده د ګرامرلی چې دا ته انسټال کولی شي کمپیوټر کې، خپل مایکروسافټ ورډ، ایکسل، نوشن، پاور پوینټ چې هر څه وسي هغه کې ډایرکټ تا ته په اپلیکیشن کې دننه تا ته وایي چې دغه مشکل ده دغه ځای کې په دې لاین کې. او بل ګوګل ایکسټنشن لري چې ګوګل ایکسټنشن د آن کو، ګوګل ایکسټنشن نه هم ته دا ګرامرلی د ویب د طریقې استفاده کولی شي چې کوم هم لیکلو مشکلات وسی. نو دغه شی حتما ځان سره استفاده کوي. دا دوه داسې نه ده چې ته باید په پیسو واخلې، فری هم شته ده، پیډ هم شته ده، د هغوی خپل سبسکرپشنز پلان دي. فری چې کوم ده ته کولی شي کریکشنز، مطلب لغتونه، جملې چې کوم غلط وسي صحیح کې، او کوم کلیریټي چې کوم تا غلط لیکلی وسي اوله کې کریکشنز مطلب سپیلنګ مسټیکس او پنکچویشن دي. کلیریټي جمله چې څه رقم ته لیکل شوې دې نه بهتره طریقه څه رقم ته ولیکي هغه تا درکوي. پیج کې بیا نور شیان دي چې ګوره زیاتره خلکو ته موږ چې استفاده کوي ضرورت نشته د کولی شي فری نه استفاده وکړي. دریم ټول چې تاسو ته هم دغه نوشن ده. نوشن باره کې کیدای شي چې اورېدلی اوس یا نه ورسې اورېدلی، موږ استفاده کوو، چې څوک هم زما فرند سرکلز کې دي هغوی ټول استفاده کوي. د ارګنایز کولو دپاره د خپل کار ډېر یو بهترینه ټول ده چې هغه ته خپل پرایویټ کار، خپل د دفتري کار ته هر څه منیج کولی شي. نوشن اے آی پکې امپلیمنٹ کړی ده چې اے آی له طریقې ته خپل پرامپټ او هر څه چې لیکې، خپل نوټس چې لیکې هغه تا ته سجیشنز درکوي. څو کارونو دپاره ښه ده. نوشن کله استفاده کوي
هغه تا کار ډیر فاست کیږي، تیز کیږي. څنګه فاست ګور نوشن ای آی خپل د ټول نوشن کوم ټولز چې دی هغه ته لاسرسی لري. ته به هلته مینولی نه ځې، بس لیکل کوې، هغه لیکلو په شکل باندې ګوره دا ډیټا سلیکټ کړه او ته هلته ولیکه چې دا ټیبل ته کنورټ کړې. هر څه ته چې غواړې هغه خپل هغه ټولز هغه ځای نه دا راخلي او تا دا پاراګراف یا تا دا کوم نوټس چې کوم دي دا تا ته سیټ کوي. نور تا رایټینګ کې هم کومه کې تا پاراګراف ته هر څه شته ته یې اخلي، ارګنایز کوي یا امپروف کوي، سلیکټ کړه او هلته پرومپټ ورته ولیکه چې ای آی پکې امپلیمنټ شوی. کلیک یې کوي، یو کلیک سره تا ټول هر څه برابروي. دا ته نوټس کې ځان ته ساتي. نوشن عموما نوټس لپاره استفاده کیږي. بل ای آی تاسو شي کې تا ته ډېر زیات کومک د برین سټورم او آیډیا کریشن کې کوي. ته ورته وایي چې ایسې ولیکه راته، ته ورته وایي چې مارکیټینګ سټراټیژي راته ولیکه، ته چې هر څه ورته کوي هغه ټول خپله تا ته لیکي او درکوي چې دغه د واخله. ته هغه بیا نوټس په شکل باندې یو په یو امپلیمنټ کولی شي. نو اوس فکر وکړئ چې نوشن څومره تاسو روزمره کارونه کوي چې څوک خپل کارونه ارګنایزد غواړي، ترتیب سره مخکې بول غواړي، کومک کوي. په دفترو کې عموما هلکان زیاتره پریزنټیشنز کې مشکل لري. پریزنټیشن جوړولو کې څوک چې میک یوزرز دي هغوی خو په کینوټ کوم اپلیکیشن او وینډوز یوزر والا عموما زیاتره په پاور پوینټ کې کوي. پاور پوینټ کې به یو صحیح ډیزاین سره مخې ته راتلل زیاتره هلکان ته مشکل ده. دغه دپاره پاور پوینټ خپله هم یو ډیزاینر ټایب ورته اډ کړی ده چې کله ته لاړ شي ډیزاینر ټایب ته صرف خپل ډیټا ورکړه، نور د ډیزاینر ټایب نه خپله ډیزاین انتخاب کولی شي. ته کولی شي دیز نه ډیزاینر ټایب دغلته تا سره ښکاري، که دلته نه و په دې آپشن کې به لاړ شي، په لاست کې تا ته ډیزاینر ټایب ته کلیک وکړي، تا ته دا ټول راځي. ته کولی شي چې هر رقم ته ډیزاین غواړې ته پکې انتخاب کړي. خپل پریزنټیشن د دی ډېر یو اعلی طریقه، ښایسته طریقه، منظمه طریقې سره مخکې لاړ شي او بیا یې پریزنټ کوي چېرته یم چې پریزنټ کوي. دریم چیټ جی پی ټي. ګوره ویډیو ما خواته کوه. چیټ جی پی ټي نوم هم زیات اورېدلی، خو استفاده یې صرف دا نه ده چې ته ته سوال وکړه هغه تا ته جواب درکړي. ډېر رقم ته استفادې لري چې خلک یې کوي. اوس چیټ جی پی ټي څوک چې زه اوس دفترو کې چې څوک کار کوي هغه چې څوک بیا استفاده کوي هغه تا ته وایم. روزمره کارونو کې هم ګوره مکتب شاګرد دی، د پوهنتون شاګرد دی، ته ورته یو شی ورکړې، پاراګراف ورکړې چې ډېر اوږد اوسي، ولیکه ورته ووایي چې سمرایز ته سیدې خلاصه ماته راوباسه او ماته دا وایي چې څه وکړمه. هغه تا ته پاراګراف ټول خلاصه کوي او تا ته وایي لارې حل هم راوباسي چې دغه ایدې مطابق پاراګراف مطابق ته باید دا کارونه وکړې، که سوال نه اوسي یا جوابونه اوسي یا خلاصه دې په کار اوسي. دا کا درته ته ورته یو ټاپک ورکړه چې دې باندې ماته ایسې ولیکه، دې باندې ماته پاراګراف ولیکه، دې کې ماته معلومات راکړه، ټول درکړې سم تر اخره. تا ریسرچ کې ډېر کومک کوي. ته چې کله غواړې یو ټاپک باندې ریسرچ وکړې ته کولی شي دې نه د معلوماتو غونډولو دپاره پوینټس راغونډ کړي چې کوم پوینټس زه کولی شم خپل ریسرچ کې اضافه کوم د چیټ جی پی ټي ټول په واسطه. سرچ کړه تا ته ټول راوباسي، ورځه په مخ کې. فریزز امپروف کولی شي. کوم جمله دې لیکلی وي ورته چې دا ماته امپروف کړه، هغه تا ته بېرته لیکي چې دا جمله دې د دې طریقې سره که ولیکې ښه ده. پاراګراف ته پوره لیکلی وسي ورته چې دا ماته امپروف کړه. ټول هم غلطیان چې اوسي هغه ټول تا ته صحیح کوي. انسپایریشن ته ټاپک ریسرچ غواړي ټول تا ته، یعنې چیټ جی پی ټي زیاتره خلک خپل دفتري کارونو کې ټول استفاده کوي. د کار اسانتیا دپاره ولیکه، ورته پرومپټ ورکړه چې شي باره کې چې تا ته سوال په کار اوسي، پاراګراف په کار اوسي، سلوشن په کار اوسي، هغه یې درکوي. امید لرم چې دغه ټولز خپل ژوند کې استفاده کوي، روزمره ژوند کارونه ډېر اسانه کوي. که څوک هم ډیجیټل کارونو سره اخته دي، کار کوي، که ډیجیټل سره نه هم کوي بیا هم د خپل ټاسک ارګنایزیشن دپاره ډېر ښه ده، د کار منظمتیا دپاره استفاده کې ښه ده.